افغان کرکټ مینوالو ته تازه او په زړه پورې خبر ده. کرکټ نړیوالې شورا په تازه درجه بندۍ کې افغان لوبډلې او افغان لوبغاړو خورا مخکې تګ کړی دا چې کومو لوبغاړو او افغان لوبډلې سویم مقام ته ځان رسولی په اړه درته چمتو شوی مطلب لرو. سلام وخت مو په خیر، زاهد الکوزی ما دا افغان کرکټ انفو چینل دی په یوټیوب کې او د لغمان کرکټ انفو فیسبوک پاڼه ده په فیسبوک کې. افغان لوبډله له اتم مقام څخه اووم مقام ته راغلې چې سریلانکا لوبډلې څخه یې دغه مقام ترلاسه کړ. د یادونې وړ ده چې سریلانکا او افغان لوبډله په پوینټونو کې سره برابر دي چې 26 پوینټه د افغانستان او 26 پوینټه د سریلانکا دي. نهه ویشت لوبو کې سریلانکا دغه امتیازونه ترلاسه کړي دي او افغانستان په دروش لوبو کې دغه امتیازونه ترلاسه کړي دي. له همدې کبله افغانستان له سریلانکا څخه په درجه بندۍ کې مخکې راغلی دی چې په کومو لوبو کې دغه پوینټونه یا امتیازونه ترلاسه کړي دي. د یادونې وړ ده چې په شل اوریزه لوبو کې د لوبډلې د پرمختګ سره افغان لوبغاړو هم پرمختګ کړی دی چې محمد نبی د لومړانو په لیست کې لومړی مقام، راشد خان د بالرانو په لیست کې لومړی مقام، مجیب زدران د بالرانو په لیست کې دویم مقام او حضرت الله ځاځی بیا د بیټسمنانو په لیست کې اتم مقام خپل کړی دی چې د افغانانو لپاره د ویاړ خبره ده. ټولو افغانانو ته د دغه ریکارډ مبارک وي په دې هیله چې راپور مو د خوښې وړ ګرځېدلی وي. ته بل راپور پورې چې زه زاهد الکوزی د افغان کرکټ انفو او لغمان کرکټ انفو چینل او پیج له طریقې ستاسو درن چوپړ ته حاضرېږم. په بخښنه کې لازر لږ وسپارم. زموږ چینل او زموږ فیسبوک پاڼه سره ضرور سبسکرایب کړئ. نور وخت نه نیسم.